بسم الله الرحمن الرحیم. امید دی چې تاسو به ټیک وئ. مونږ که تاسو خیال وکړئ د تیر څو لیکچرونه اپریټنګ سیسټم سټارټ کړی دی. اول مونږ د اپریټنګ سیسټم چې کوم بیسیک پراپرټیز وو، کوم فیچرز وو، بیا مطلب کوم کمپوننټ وو، هغه ایکسپلین کړل په ملټیپل ویډیوز کې. بیا مونږ د اپریټنګ سیسټم چې کوم ټایپس دي ټایپ سټارټ کړل. په ټایپس کې مونږ ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم او بیچ اپریټنګ سیسټم وکړو. اوس یې موږ سره یو اپریټنګ سیسټم دی چې موږ ورته ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم یایو. اول خو دا چې که زه ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم ډیفاین کېدل وغواړم نو زه ډیفاین کولی شم چې a distributed operating system is an operating system that manage a group of independent computers and make them appear to the user is a single system. ګوره موږ سره ملټیپل کرنلز، ګوره دلته که تاسو خیال وکړو ما سره یو مشین A دی، یو مشین B دی، یو مشین موږ سره څه دی C دی. اوس زه غواړم چې دا ملټیپل مشین د اپریټنګ سیسټم په ترو باندې زه داسې بیهیو کوم. نارملی موږ سره چې څومره که زه تاسو له د مایکروسافټ اگزامپل هیر کړم نو مایکروسافټ کې موږ سره ډومین کنټرولر دی. ډومین کنټرولر کې څه وي چې کله موږ سره یو سیسټم په نیټورک باندې ملټیپل سیسټم له څه ورکړي سرویسز ورکړي، هغه مختلف قسم سرویسز کیدی شي. کله هم چې موږ سره د ملټیپل سیسټم په یو وینډو اپریټنګ سیسټم باندې دا ټول اپریټ کیږي ډسټریبیوټ او هر کمپیوټر چې کوم موږ سره د انټ کنیکټډ دی داسې ښکاري چې کده موږ سره یو سنگل انډیپندنٹ سیسټم دی. نو دغه اپریټنګ سیسټم ته موږ چې یو دغه ته موږ یو ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم یایو. یو بل ډیفینیشن بیرته وکم چې it is a type of operating system where processing is distributed among یا across multiple machine یا nodes connected by the communication networks. نارملی ګوره ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم چې د کوم موږ سره کنسپټ دی دا یې څه شي دپاره راغلی دی. اول خو دا چې که تاسو خیال وکړئ موږ سره ګوګل فایل سیسټم جی اف ایس په تاسو ویلی دغه په مقابله کې موږ سره یو ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم یا یو ډسټریبیوټډ چې کوم ډیټابیس سیسټم دی موږ سره و هډوب ډسټریبیوټډ فایل سیسټم ایچ ډي ایف ایس. نو ایچ ډي ایف ایس نارملی د موږ سره د ډسټریبیوټډ ډیټابیس کنسپټ دی. اوس د ډسټریبیوټډ ډیټابیس شی وي ګوره کله هم چې موږ له یو ټاسک راشي سرور ته د کلاینټ نه نو د سره د سرور سره په ایډیشنل سرور وي دا ور سره په موږ سره په پیرالل کې کنیکټ وي. نو چې دا کوم سرور وي د سرور د ټاسک ډسټریبیوشن وکړي دا سپلیټ کی او په ملټیپل چې کوم کنیکټډ نوډ وي او دا صرف دغه سرور ته ښکاري. دا موږ سره چې کوم مطلب اپلیکیشن لیئرز وي اپلیکیشن یا ډسټریبیوټډ اپلیکیشن دی موږ سره یوزر نه پټ وي. نو نارملی یو پروسس چې یو سنگل سیسټم باندې په 10 منټه کیږي په دغه سرور باندې بیا موږ سره په مطلب په فریکوینټ په ملټیپل سرور ډسټریبیوټ شي په 10 سرور ډسټریبیوټ شي. نو مطلب په 10 پارټ کې او هر پارټ په 1 منټ کې وشي. نو نارملی د 10 منټ چې کوم پروسس بیا په 1 منټ کې وشي. دغه نه علاوه موږ په سمپل الفاظو کې دا مطلب تاسو ته ډیفاین کو نو زه داسې هم ډیفاین کولی شم چې ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم connect multiple computer to work together sharing resource and task transparently. مطلب دا چې موږ سره ملټیپل کمپیوټر کله چې په یو ځای باندې راشي د سنټرل یو منیجریل یا منیجمنٹ ټولز یا سافټویر وي هغه ته موږ څه یو اپریټنګ سیسټم یایو. دا ملټیپل سیسټم د یو سنگل اپریټنګ سیسټم لاندې دا څه کیږي منیج کیږي پروسس ډسټریبیوشن کیږي. نو داسې قسم هغه ته موږ یو ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم کله چې یو پروسس راشي او سنگل پروسس ډسټریبیوټ کی په امنګ چې کوم فزیکلی کمپیوټرز دي په دغه فزیکل کمپیوټرز کې ریسورس شیرینګ اصل کې موږ سره په دغه کې وشي. همونږ که کی د هر یو اپریټنګ سیسټم څه کی فیچرز یا کریکټریسټک وي که موږ د ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم کی فیچرز وګورو نو اول ټرانسپرنسي راځي. یوزر ډونټ سی ملټیپل کمپیوټرز دیٹ دے work is a single system. نارملی ګوره موږ سره ټرانسپرنسي دا انشور کوي. ټرانسپرنسي چې ته چې یوزر ته ډایرکټ پته نه لګي. فار ایگزامپل زه یو سرور د یو سپیسیفیک اپلیکیشن دپاره اکسس کم او دا سرور به ذات خود په مطلب چې په کوم ځای کې په نیټورک باندې پروت دی دغه سره نور بیک اپ سرور دی. اوس دا بیک اپ سرور او سرور دا کمپلیټلی منیج شوي په څه شي باندې په یو اپریټنګ سیسټم چې ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم دی. اوس ماله د سروس کوم یو سرور مین سرور یې راکوي که بیک اپ سرور یې راکوي چې هغه ته موږ ایډیشنل ډومین سرور یایو. موږ ته دا کوم یو راکوي نو دی موږ نه څه کړي هایډ کړی وي
نو داسې قسمه فیچرز ته موږ یو ټرانسپرنسي ورته یو. بیا ریسورس شیرینګ کې نارملی هارډویر کوم را درومي، هارډویر کې سی پی او شو، پرنټر شولو، ډیسک شولو، دا یې موږ سره نارملی دا په څه شي کې په دغه کې موږ سره د هارډویر او د سافټویر چې شوي دی موږ سره شیر شوي. ګوره په ډسټریبیوټډ چې کوم مطلب سیسټم وي، په ډسټریبیوټډ سیسټم کې سیم ریسورسز دی موږ سره شیر شي امنګ ملټیپل، نو دی موږ سره چې کې د ریسورس شیرینګ دم پوره هم استعمالیږي. دغه نه علاوه که موږ سکیلیبیلیټي پوینټ اف ویو سره وکسو، کله چې یو ډسټریبیوټډ انوایرمنټ جوړ شي په دغه ډسټریبیوټډ نیټورک کې، فار ایگزامپل ما سره 10 سیسټم دی، په بعد کې زه وغواړم چې 10 ورسره ایکسټرا نور ایډ کړم، نو دا کې ما سره دا کیپیبیلیټي شته چې زه پکې نور ایډ کړم. دغه ته موږ چې سکیلیبیلیټي یو. بیا موږ سره یو ټرم راځي ریلایبیلیټي. موږ سره په دغه کې ریلایبیلیټي اصل کې فالټ ټولرنس نه وتلی دی. دغه دا مطلب دی چې فار ایگزامپل ما سره د ماشین ا په دغه باندې یو پروسیس رن دی، دا ډاون شو د څه وجې نه، پاور فیلیور وشو یا هارډویر فیلیور وشو یا سافټویر فیلیور وشو، دا پروسیس اتومیټیکلی موږ سره شیفټ شي ماشین بي ته، په دغه باندې رن شي، دا هم ډاون شو. دلته ما سره سی ته شي، په دغه کې د ا هغه شو بیرته اپ شو، نو که سی ډاون شو نو ډایرکټ بیرته ا. مطلب دا چې موږ سره ملټیپل سیسټم د یو یا دوو یا د دریو چې کومه پرې ټول نه وي ډاون شوي، خو دغه کې موږ سره سنګل پوینټ اف فیلیور دی چې نیټورک دی. که نیټورک ډاون شول نو تاسو سره به څه شی وي، دا سیسټم بیا سره بیا کار نه کوي. نو دغه کې موږ سره ریلایبیلیټي فالټ ټولرنس دا دی چې که یو سیسټم ډاون شي نو تاسو سره به بیا هم سیسټم روان وي، تاسو سره به د ریسپانس نارملی بینکینګ چې د کوم سرویسز دي، ایرپورټ شولو، مطلب د ایر ټیکټینګ شولو، دا موږ سره ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم استعمالوي. خو بیا موږ سره کنکرنسي چې شي ته په سیم ټایم کې ملټیپل یوزر یا پروسیس دا موږ سره چې کلی انټرټین کېدای شي. مطلب دا یو سنگل په سیم ټایم کې یو نه زیات یوزر یا مطلب یو نه زیات پروسیس د موږ سره په سیم ټایم کې په دغه سیسټم باندې چې کېدای شي. دا مطلب دا چې په دغه کې یو قسم له کیپیبیلیټي د ټایم شیرینګ هم شته دی. مطلب دا چې ما سره ملټیپل سیسټم دی، یو پروسیس راغی ممکن دی چې آی ای لویر کی، بل راغلو کېدای شي چې بي لویر کی، بل راغلو کېدای شي چې سی لویر کړي. مطلب اویلیبیلیټي چې کومې موږ سره په ټایم سره فری وي او مخ ته اساین شي، انټرنلی پکې بیا موږ سره دا بیرته مخ کېږي. مطلب دا په دغه باندې ما الریډي په ایم ایس کې یو ریسرچ ورک هم کړی و، هډوب ډسټریبیوټډ فایل سیسټم، او په هغه باندې د ورډ کاونټ والا اگزامپل په یو عام سیسټم باندې موږ ایگزیکیوټ کړلو، دغه دپاره کوډ خپل لینکس بیس کوډ موږ دا کړی و په یوبنټو لینکس چې کوم انوایرمنټ دی په هغه کې موږ کړی و. نو هغه کې بیا موږ سره چې کوم او ریسپانس د ډسټریبیوټډ سیسټم والا و ډېر ښه ایز کمپیر ټو چې کوم موږ سره نارمل اپریټنګ سیسټم والا سیسټمز وو. که موږ د دغه هر یو سیسټم یا هر اپریټنګ سیسټم لکه څرنګه ایډوانټیجز لري، نو داسې موږ سره ډیس ایډوانټیجز هم وي. د دغه ډیس ایډوانټیجز چې نارملی موږ سره په دغه کې نیټورکینګ سکلز غواړي یا مطلب ښه نیټورکینګ کیپیبیلیټي غواړي. دغه نه علاوه موږ سره اپریټنګ سیسټم مینجمنټ دا هم یو ګران کار دی، ځکه چې دغه موږ سره یو کمپلیکس ډیزاین دی. دغه نه علاوه موږ سره سکیورټي ریسک هم پکې وي، ځکه چې ډیټا موږ سره په نیټورک باندې دلته تاسو کتای شو موږ سره د ملټیپل کرنل کنیکټ دي په شي باندې. کرنل خو به پیژنو کنه کور پارت دی د اپریټنګ سیسټم، ملټیپل کرنل دا موږ سره کنیکټ دي په شي باندې په نیټورک باندې. نو دغه کې موږ سره د ډیټا ټریولینګ کېږي په نیټورک باندې. نو داسې مطلب دا ممکن دی چې موږ سره چې وشي سکیورټي ریسک وشي. خو بیا موږ سره ډیپینډنسي په نیټورک باندې ما تاسو ته وخت هم وویل چې دغه یو سنګل پوینټ اف فیلیور دی، یا مطلب دا چې موږ سره د دغه کې یو لوب هول چې دی نیټورک. که نیټورک ډاون شو دا کمپلیټلی ډیپینډ کی په نیټورک باندې، چې نیټورک ډاون شولو سیسټم به د کار کی، خو دا بس شی وي ریسپانس په نه را درومي. او دغه کې بله یو مسله دا ده چې کله پکې څه ټربل شوټینګ کې، نو ټربل شوټینګ نارملی په دغه کې لږ ګران کېږي. دغه مختلف قسم اگزامپل دي، لکه لوکس موږ سره لوکس تاسو بیا سرچ کې په نیټ باندې LOCUS لوکس دا یو اگزامپل دی د ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم. امیبا دا یو اگزامپل دی، میک MACH میک یا کورس د موږ سره اگزامپلز دي د چې شي د ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم. یا ګوګل فایل سیسټم چې کومې موږ سره ماډرن ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم کنسپټ دی، نو د موږ سره ملټیپل اگزامپل دي د چې شي ولا د ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم. په لاست کې موږ په شارټ الفاظو کې داسې ډیفاین کړی شو چې ا ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم کنیکټ ملټیپل یوزر هو ار ا نیټورک په یو نیټورک باندې ټو ورک ټوګیدر از ا سنګل سیسټم یا از ا ون سنګل سیسټم.
enabling resource sharing, fault tolerance and high performance. نو داسې قسمه سیستم ته موږ څه یو چې په کوم کې موږ سره ملټیپل سیستم په نیټورک باندې دا بیهیو کی لایک ا سنگل سیستم او دغه کې موږ سره کیپیبیلیټي راشي د چې شي د ریسورس شیرینګ د فالټ ټولرنس او د ګډ پرفارمنس ولنه داسې قسمه اپریټینګ سیستم ته موږ یو دغه موږ یو ډیسټریبیوټډ اپریټینګ سیستم یو کلیر شول ورته دا ډیسټریبیوټډ اپریټینګ سیستم به اوس امید دی چې تاسو ته به ډیر څه به تاسو ته کلیر شوي د ډیسټریبیوټډ اپریټینګ سیستم نه شزدلمیه مازغوله سراغلل که نه نه کیږي دا به خیر دی وګورئ انشاءالله امید دی چې تاسو ته به بیا پکې څه مسله نه وي خدای چې یو نور اگزامپل راله راکړه دغه میبا لوکس میچ کورس نه علاوه خو ما تاسو ته ګوګل فایل سیسټم هم ویلی وایي دغه نه علاوه ما ورته ووي چې ما خپله باندې کار پکې کړی هډوب ډیسټریبیوټډ فایل سیسټم ایچ ډي اف اس ورته یي دی موږ سره د بیگ ډیټا پروسیسینګ دپاره استعمالیږي او چې دا کوم ما تاسو ته جي اف اس ویلو ګوګل فایل سیسټم دا ګوګل استعمالوي د ډیسټریبیوټډ سټوریج دپاره دغه نه علاوه موږ سره یو لیټیسټ هغه مایکروسافټ ایژور اپریټینګ سیسټم کلاود انوایرمنټ دی دا موږ سره ډیسټریبیوټډ کمپیوټینګ انشور کوي و دغه نه علاوه پلین 9 موږ سره د بیل لیب یو ریسرچ مطلب اپریټینګ سیسټم دی د چې شي دپاره د ډیسټریبیوټډ اپریټینګ سیسټم دی یو ریسرچ بیس ډیسټریبیوټډ اپریټینګ سیسټم دی پلین 9 د بیل لیبز والا نو امید دی چې دغه نه به تاسو ته د اگزامپل او د مکمل چې څومره هم دي او دغه نه علاوه د کورس شولو یا مطلب ایمیبا شولو ایمیبا یې موږ سره دا لکه چې نه پوښتنه وکړه چې دا کوم قسم اپریټینګ سیسټم دی دا ډیزاین شوی ټرانسپیرنسي او پیرالل پروسیسینګ دپاره لوکس چې کوم دی موږ سره ارلیسټ ډیسټریبیوټډ اپریټینګ سیسټم دی او دی موږ سره یو سی ایل ای دا یو ارګنایزیشن دی دغه ډیولپ کړی و چې دا کوم میچ دی میچ اصل کې موږ سره د کرنل موږ ټایپ ویلی وو که تاسو خیال وکړو په تیر لیکچر کې که نه مې وي کتلي نو په آی بټن به تاسو ته میلاو شي د کرنل ټایپ میک چې کوم دی دا موږ سره مایکرو کرنل بیس اپریټینګ سیسټم دی خو دغه کې موږ سره ډیسټریبیوټډ فیچرز دي ګوره درې قسمه موږ ویلي وو یو موږ چې ویلی مونولیتیکل ویلی یو هایبرډ ویلی وو او یو مایکرو ویلی وو نو دا مایکرو چې کوم دا موږ سره نارملی په دغه کې فیچرز د ډیسټریبیوټډ چې کوم اپریټینګ سیسټم په دغه کې شته دی او چې دا کوم کورس دی کورس موږ سره نه صرف ډیسټریبیوټډ ورکینګ سپورټ کوي بلکې پیرالل اپلیکیشن کمپیوټینګ دا هم پکې موږ سره شی کېږي سپورټ کېږي نو دا مختلف قسم د ریل ورلډ چې کومې موږ سره اگزامپلز دي په اکیډیمیا کې یا په ریسرچ بیس کې موږ سره چې کوم استعمالیږي نو هوپفولي چې دا به تاسو ته اوس کلیر شوی وي هغه ملګري چې په کوم پلیټفارم هم مونږ ګوري نو کاینډلی په دغه ویډیو باندې کمنټس کوئ دا لایک کوئ دا شیر کوئ او یوټیوب ملګري کم از کم دا تاسو خپل چې څومره زړه ته نږدې خلک یې هغو سره شیر کو ټیک ټاک ملګري هم دا ریپوسټ کوي چې ډیرو خلکو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي جزاک الله خیر